خی اورو چې دا د نبی علیہ السلام خبره ده خو عمل پی نکو. نبی علیہ السلام فرمائی الرحم معلقة بالعرش، دا رشتہ داری با انخطی پا عرش پوری. دا قیامت ورځ به یو رشتہ داری با پا عرش پوری انخطی. ار سڑے وائی چې الله زما د عرش سورې نصیب کړلې. ار سړی دی فکر کې نه دی داسې ورځ ده چې بل سورې به وینه نو هر سړی به دغې د عرش سوري ته زور کوي چې ماله الله دلته سورې راکړي. په دغې ورځ هر سړی د عرش د سوري په تمه یو. او نبی علیہ السلام فرمایي الرحم معلقة بالعرش، دا رشتہ داری به په عرش پوری انخطي د قیامت په ورځ. تب وای د عرش تلاندې سوري لزما رشتہ داری تقول من وصلنی وصله الله ومن قطعنی قطعه الله. د قیامت ورځ به یو رشتہ داری به اعلان کړي. رشتہ داری څه ته وایي؟ مور او ورور او خور او پلار او وراره تره د تره زوی ماما مامي، دا رشتہ داری ده که نه؟ دقه رشتہ داری به په عرش پورې نښتي. وی به یا الله چا چې دنیا کې یو ځای کړي وم نن یې را یو ځای کې ځان ته. یا الله چا چې پرې کړي وم الله د خپل رحمت نه یې لرې کړي د خپل رحمت. او دې په تمه دی چې زه به د عرش تلاندې سوری غواړم او رشتہ داری به په عرش پورې نښتي او د الله عدالت به او د رسول الله صلی الله علیه وسلم وکالت به او رشتہ داری به وی تقول من وصلنی وصله الله ومن قطعنی قطعه الله. الله زی پرې کړي الله د خپل رحمت نه لر کړي. الله چې زی پې وس کړي نه ځان ته نږدې کړي نه ځان ته نږدې کړي. دا څومره لویه خبره ده. دا د امام الانبیا د خولې وینا نه ده. مونږ یې اورو نه ولې زه نه منم چې د ټولې دنیا رښتینې و ټولې دنیا منلی دی او عرب او عجم منلی دی. نو زه ولې د هغه خبرې نه منم چې دې کې به زما دپاره کامیابي وي. نو معمولی خبرو باندې رشتې د یو بل سره نه کټ کوو. دا ډیره لویه ګناه کبیره ده. رشته کټ کول او رشته دار پرېښودل. عام کس سره بم تعلق نه خرابوي، جګړه به نه کوي، چا سره به قطع تعلق نه کوي. نبی علیہ السلام وفرمایل وی لا یحل لمسلم ان یهجر اخاه فوق ثلاث فمن هجر فوق ثلاث فمات دخل النار. د یو مسلمان د پارم دا حلال ندی چې د مسلمان سره 3 ورځې قطع تعلق وکړي. د 3 ورځو نه په اپله چې چا د یو مسلمان سره قطع تعلق وکړو، تعلق یې ورسره ختم کو، د 3 ورځو نه پکې ډېرې واوړېدلې. زه نه وامه، بل مولي صاحب نه وایي، د دواړو جهانو سردار فرمایي فمات، او دا سړی په دغې حالت کې مړ شو، دخل النار، دی جهنم ته لاړ. دا نبی علیہ السلام فرمایي. دا څومره وزني خبره ده، دا څومره د وزن خبره ده، دا څومره درنه په سړي لګي چې چا د مسلمان سره 3 ورځې قطع تعلق وکړو، 3 ورځو نه سیوا شو، په قطع تعلق شروع و دې دوران کې مړ شو، دخل النار، جهنم ته داخل شو. نبی علیہ السلام فرمایي. دې مطلب دا نه دی چې 3 ورځو پورې به ورسره خیر دی ساتي، خو لکه 3 ورځو نه په اپله به نه ساتي. نه، 1 منټ او ګنټه به هم د چا سره قطع تعلق نه کوي، خو بالفرض و تقدیر کله ناکله د څه حکمت په بنیادي یا سړی روغه جوړه کوي نو پکې دا ورځ 2 لګي. نو ځکه امام الانبیا 3 ورځې یادې کړي. نور دې مقصد دا نه دی او طریقه دا ښودلې ده چې چا سره د قطع تعلق راغی او هغه مخې له درغی ورته وایي چې السلام علیکم. څومره ښکلې خبره ده. اب وایي چې وعلیکم السلام. نو موږ د سلام په معنی پوهیږو نه چې تا سره چا تعلق ختم کړی هغه مخې له راشي، هغه وایي السلام علیکم. دې معنی دا ده چې زما د طرف نه تا ته امن دی، ښه نور به څه نه وامه. هغه بل ورته وایي وعلیکم السلام. نو روغه وشوله که نه، زما تا ته څه دي، زه تا ته څه وامه. دی وایي زه څه نه وامه، هغه وایي زه څه نه وامه. نو چې تم نه وایي دیم نه وایي، خو خبره ختمه ده که نه، روغه ده که نه. نو ولې قطع تعلق کوي؟ نبی علیہ السلام فرمائی چې د پې سلام ورواچو هغه پې وروانه چو، د دې تعلق ختم او د پې سلام ورواچو هغه پې وروانه چو.
جواب ورنک الله به د دا ګنام په هغه باندې بار کړي د پاسه دا په هغه باندې بار شو چې د سلام جواب ورنک خو د مسلمان سره به د 3 ورځو نه په اخوا باندې قطع تعلق نه کې حدیث مبارک کې راځي وی چې یو سړی یو کال د چا سره خبرې ونه کی یو کال رشتہ دا خبرې ور سره کټ کیو تعلق ور سره ختم کی وی د دې دومره ګناه ده دا یو کال لکه تا چې دی اووجه بس یو کال نالګي چې دا چې اوږده شي د دې دومره لویه ګناه ده مسلم شریف کی روایت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی وی د زیارت پورس او د جمعرات د زیارت او د پیر پورس باندې د جنت دروازې کولاوی د زیارت پورس او د پیر پورس باندې د جنت دروازې کولاوی او د ټول خلق الله بخنه کوي خود یو سړی یو کس نیم داسې دی چې د هغې بخنه نه کوي نور ټول خلقو بخي دروازې کولاوي د پیر په ورځ او د جمعرات په ورځ خو هغه کسان چې د هغې د یو بل سره خبرې کټ وي الله فرشتو ته وایي دي ته صبر وکړئ ورګه چې دي صلح وکړي نو بیا به یې وبخم یو زیارت او جمعه در باندې داسې تېرېږي او اواز کېږي وایي مه بخیله صبر وکړه چې دي صلح وکړي نو او به یې بخم صبر وکړه چې صلح وکړي نو او به یې بخم هر ورځ هر هفته کې دی د مغفرت د دروازو نه د جنت د دروازو نه محرومه کیږي د جنت د دروازو نه محرومه کیږي حدیث مبارک کې راځي وی چې سړی د سړي سره قطع تعلق وکړي که نه او شرعي وجه پکې نه وي بعضې خو د شرعي وجې په بنیاد وي څه د حکمت په بنیاد سړی د چا سره قطع تعلق وکړي د دین سپکاوی کوي د علماو کوي د مسجد کوي نور د شاعر الله توهین کوي د څه حکمت په بنیاد خو ټیک ده خو هیڅ حکمت نشته دی او ماته دوې دو سره قطع تعلق وکړو نبی علیہ السلام فرمایي چې دو ور سره خبرې ختمې کړلې تعلق وی دی منځ کوي او دا منځ د سر نه په بره باندې نه خیږي دی منځ کوي او د سر نه په بره نه خیږي د سر نه په بره دا عبادت د ده نه خیږي عبادت نه قبلیږي اسې ولاړ دی دعاګانې غواړي اسې ولاړ دی منځونه کوي د سر نیم دا عبادت په بره نه خیږي چې کله د چا سره قطع تعلق کړی او د چا سره تعلق ختم کړی د عبادت د دې سر نه په بره نه خیږي یو د هغې ښځې عبادت د سر نه په بره نه خیږي چې هغه د خاوند نافرمانه وي کوي د عبادت د سر نه په بره هم نه خیږي مطلب دا عبادت الله نه قبلوي چې خاوند ته نافرمانه دی او دا لګیا د منځونه کوي الله دا عبادت نه قبلوي یا قطع تعلق کړی دی رشته یې کټ کړې ده او د عبادت کوي نو دا عبادت چې دی دا د سر نه په بره باندې نه خیږي نو ډېر عبادات مونږ کوو هغه هم ضایع کړل ځان نه ډېر عبادات خلک کوي منځونه کوي خو هغه هم ضایع کړل چې مونږ له مونږ راځو مونږ خدا تمی چې د جمع مانځه ته به حاضر شو یو منځ په 25 یا په 29 درجې باندې دی دا څومره لویه خبره ده مونږ خو به دې بنیاد حاضري کوو چې مونږ دې د سر اړو بره د سر نه په بره هم ونه خیږي نو 29 درجې چرته لاړې 25 چرته لاړې حدیث مبارک کې راځي چې د جمعې په ورځ سړی مانځه له راشي په وخت باندې جومات ته حاضري وکړي او دې منځ وکړي او دې هېڅ لغوه عمل ونه کړي نو دا یو منځ د بلې جمعې پورې د ټولو ګناهونو کفاره شو چې دا یو منځ وکړي نو چې مونږ د سړي قبلیږي نه نو هغه به د ګناهونو کفاره څنګه شي نو به هر صورت د مسلمان نوم چې دی دا د سلامتیا دی دا د امن دی مسلمان چې کوم ځای کې وي نو دی به د امن او د سلامتیا تعلیم ورکوي او د امن او د سلامتیا تعلیم به عام کیږي په معاشره کې چې مونږ سلام عام کو بنیادی خبره چې مونږ یو بل له مخې له ورځو چې السلام علیکم بل وی وعلیکم السلام یقین وکړئ چې مسلمانی به برقرار شي مسلمانی به ژوندی شي په سلام باندې محبت په ژوندی شي په سلام باندې نفرتونه به ختم شي په سلام باندې دشمنی به ختم شي په سلام باندې
رورولۍ به بحال شي په سلام باندې خو چې کلم یو بل له مخې له ورځو السلام علیکم یا خپل کور ته داخل شو نو السلام علیکم کور ته داخلیږي سلام ورچوه لار کې چاله مخې لم ورځي نو وای السلام علیکم نو چې معاشره کې سلام عام شي نو مسلمانی به بحال شي او خلقو ته به په خلقو کې مسلمانی ښکاره شي دا مسلمانی به په سلام ښکاره کېږي دا په سړي کې بیا دنده ښکاري نو د مسلمان شان دا دی چې د لاس او د جبې نه به چاته تکلیف نه رب العالمین دې د عمل کولو توفیق